د امریکا د جان هپکنز پونتون څېړنې ښایي چې هرات د افغانستان یو له هغو ولایتونو څخه ده چې خلکو ته یې لومړني روغتیایي خدمات په رسولو کې لومړی مقام ترلاسه کړی. د دې پونتون څېړنو په اساس چې ولسوالیو او کلو ته یې په سمه توګه لومړني خدمات ترسره کړي لومړی مقام ترلاسه کړی. دوی وایي تیر کال هرات ولایت د دریم مقام ترلاسه کړی و. دو سال قبل رتبه 13 داشت، پارسال ما رتبه 3 گرفتیم و امسال در آخرین آمار هرات از نظر کیفیت خدمات صحی اولیه، یعنی شفاخانه حوزوی نه، بیرون از شفاخانه حوزوی ولسوالی و قریا ما رتبه اول گرفتیم. هرچند خبر خیلی خوبه ولی باز بار انگیزه میده که این مقام رو حفظ بکنیم. خو د هرات ولایتي شورا غړي وای په دې ولایت کې روغتیایي خدماتو ته د خلکو لاسرسی له ستونزو ډک بولي. دوی په روغتیایي مرکزونو کې د امکاناتو نشتون لویه ستونزه بولي او وایي چې د دې له امله خلک له سختو ستونزو سره مخ دي. هر روز ما با مشکلات عدیده در این قسمت مواجه هستیم. اونا از پرایمری هلت کیر صحبت میکنن که اگر موفقیتی هم داشتن اون موفقیت نمیتونه که ما بگیم وضع صحت هرات خوبه. در یک بخش از برنامه ها اونا موفق بودن که خوبه که ما هم این موفقیت رو اونا تبریک بگیم، ولی چالش و مشکل بسیار زیاد داره مردم هرات در عرصه صحت. بلخوا د هرات سیمه ایز اداري مسؤلین وایي چې په دې ولایت کې به خلکو ته د روغتیایي خدماتو د رسونې په برخه کې خپلې هڅې پراخې کړي. مقام ولایت هرات اعلام کردن که ما آماده هستیم در راستای تامین امنیت پروژه های کلان به خصوص تسهیل امور صحی در مناطق دور افتاده از تمام ظرفیت و امکان خود استفاده بکنیم. طبیعتا به هر اندازه که خدمات صحی در مناطق دور افتاده روند ارزی و بهبود پیدا کنه به همون پیمانه میتونه رضایت مندی شهروندان بخواهش. د هرات د عامې روغتیا د معلوماتو له مخې په تیرو دریو میاشتو کې د دې ولایت په روغتیایي مراکزو کې 1 میلیون وګړو روغتیایي مرکزونو ته مراجعه کړې.